Syaikhul Quran rahimahullah dewasa Abu Basir kol, Syekh da pendai rahimahullah pada kabar kola. Cizakam zai talarsham audio alim barak tapos ko nizaga sakawal nizam zala kati dumulian khalkuna tapos ko awamuna kila sale sim sale de che amyan wai ira dir khule sale dir khuk sale de rizwan che di biman masala na da kare di biman masala na da kare ke di biman masala kare de tab cha khane dushmanano au che kala pa di poasham che khalak ra ta wai چا یره جی په 60 ولر خلق مسلی ګیاره دا اوس مسالہ کړی دا ته چې په شرک رات کینو مشرک خو بخپای ته چې په بدعت رات کینو بدعتی خو بخپای ته چې په سود رات کې سودی بخپای ته چې په شرک رات جواری رات کې جوارګر بخپای چې په آی سو خرصول ول رات کې نو دا غاٹ غټ بلډینګونه چې په آی سو جوړ کړ او دا سیاسيان چې سی اغیله آی سو چرس خرسیږي د خلکو کورونه روان کړ خدای وکړ ته چې کم نه پیسې راځي الله دې د خزہ مټی زبوزي دا غ سیاسي چې آیسمن هغه سپورټ کوي او آیسمن راوالي هغه پولیسو دې الله تباہ او برباد کړي د پولیس هغه کډړه افسر الله دې ذلیل او رسوا کړي ټول پیسې اخلي 500 روپو ته دا نه ټینګيږي دې ته نه دي معلوم چې دا کم ځای آیس خرچيږي دا سو کې خرچي سو کې سپورټ کوي د صرف په دې نوړې یریږي چې زب تلم کوړتا او سیاسي براله یا بدلی کړي او بیا به زما د خلینا نوړې غستی ته یی کافر مشرک ته ستا ایمان دا چې مال روزي الله را کوي سیاسي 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 صحیح سیاسي صحیح دایریږي په دې باندې الله اکبر چې په جوارګر رات کې په نشیرت کې نو دا ټول به د دشمنانی نو چې په پرده باندې رات شروع کې خزه به د دشمنانی شي نو چې په مینا بازار او پلنګ روډ رات شروع کې نو چې کم سړی خزال ته ګرځي دا به د دشمنی او دا هغه خزه به د دشمنی اچھا خمزه دار صرف کینه د جمعه پر از باندې استنجا نه مخه مزه بس استنجا دا موز د وداله ته ته بل سره زدکړی کني زدکړی چې بولا کینه په منبر باندې د دې به غیرت بل سره شي نشتا بس استنجا دا او موز ته وداله لك خو مخ کلر شته نه رد شرک شته نه رد سود شته نه رد په شرک شته نه په بدعت شته نه په رشوت شته نه په جواری شته نه په پهاشه شته نه په غریان شته د انبیای کرامو سره چې خلق دشمنانو نه په دې دشمنانو چې انبیای کرامو بل ناروا ورته د ناروا ورته کو ته نه نوکه